Assalamu alaikum. Welcome to Intellilogics. په دې سیریز کې به موږ Sqlite database باندې خبرې کوو. database related چې کوم operations دي create, read, update, delete دا operations به perform کوو. وسره به موږ په user interface باندې هم کار کوو. first په splash animations باندې به کار کوو. then علاوه text input layout او text input edit text باندې به کار کوو. recyclerview څنګه یوز کیږي یا لپاره cardview به څنګه یوز کوو او adapter به څنګه ډیفاین کوو. نو دا ټول به موږ په دې سیریز کې کور کوو ان شاء الله. اپ چې موږ رن کوو دا غي اوټپوټ زه تاسو ته خیم یو ځل اپ چې موږ لانچ کوو په دې کې به فرست اف اول سره سپلش سکرین وي پای کې به انیمیشنز یو 3 سکند پس موږ دی نیکسٹ اکټیویټی ته راشو. د زینوږ سټوډنټ اډ کولې شو دا سره بیسیکلی ټیکسټ انپوټ لیاوټ او ټیکسټ انپوټ اډیټ ټیکسټ ته سټوډنټ چې کله موږ اډ کو په سیو باندې به کلیک کوو او په ډیټابیس کې هم سره سٹور شي او په شو آل چې کلیک کوو نو سره یو بل اکټیویټی کولو شي او په دې کې به موږ سره ریسایکلر ویو به وي او په دغه ریسایکلر ویو کې به ټول سټوډنټس چې کوم دی به ډسپلی نو په دې سکرین کې به موږ کارډ ویوز باندې هم خبره کوو او ریسایکلر ویو باندې به خبره کوو. دین علاوه چې کله زه په اپډیټ باندې کلیک کوم نو دا انفارمیشن به زه یو بل اکټیویټی ته ट्रांसफर कम او هغه ځکه موږ په دې کې به چینجز کولې شو او اپډیټ کولې هم شو او ډیلیټ باندې چې موږ کلیک کوو دا به یو ډایلاګ شو شي کنفرمیشن لپاره چې ار یو شور او دینه پس به موږ کنو کلیک کویز به موږ کیږي او که یس کو نو دا ریکارډ چې کوم دی ډیټابیس ته هم ډیلیټ شو د دې ریسایکلر یو نه به هم لري شي. نو راځو او سٹارټ اخلو ګورو چې دا ټول موږ څنګه پرفارم کوو.